Assalamu alaikum, my dear friends. So today is our topic is all about verb. نن به مونږ ور باره کې ډیټیل سره وایو. verb ته مونږ په اردو کې فعل هم وایو. صحیح ده؟ لومبی خو د verb definition ګورو ډیر simple word کې given دی. verb څه ته وایي؟ verb is a word that tells us about the activity of a person or thing. verb چې دی دا مونږ ته د یو noun څومره actions چې دي هغه شو کوي. آسان الفاظو کې مطلب verb یو داسې word دی صحیح شو چې دا په یو سنټنس کې مونږ ته د یو noun مطلب که هغه person وي او که thing وي د هغه action زمونږ څومره کارونه چې مونږ کوو دې ته مونږ verbs وایو. مطلب دا دی چې verb به یو داسې word وي چې هغه زمونږ different actions چې دی modify کوي شو کوي. زمونږ څومره activities دي نو هغې ته مونږ verbs وایو. لکه اوس let suppose مونږ چې writing کوو دا رایټینګ زموږ یو کار دی د نون صحیح شو کنه دا رایټینګ ورب شو ځکه چې دا د یو نون اکشنز دي چې شو کیږي نو ځکه دا ورب شو. سپیکینګ مونږ چې خبرې کوو یا مونږ چاته خبره کوو صحیح شو یا مونږ روانو گو مطلب جانا مطلب مونږ روانو یا مونږ یو شی کټ کوو مختلف ډیفرنٹ آبجیکټس یا مونږ کوکینګ کوو یا ډرینکینګ سسکو یا ایون دو چې دا مونږ وده کیږو سلیپینګ کوو نو دا هم ورب کې راځي. دا سلیپینګ او سونا وده کیدل دا هم زمونږ یو اکشن دی نو دا ځکه ورب کنسیډر کیږي. صحیح شو نو ځکه مونږ دا وایو چې په اردو کې د دې مونږ هم ډیفینیشن او تعریف وګورو نو دا مونږ ته د یو شي باره کې چې کوم اکشنز دي د مختلف ناونز او د مختلف آبجیکټس هغه اکشنز چې شو کیږي هغه د ورب په ترو باندې نو ورب به مونږ ته څه شو کوي د یو نون اکشن یو کار. دلته کې اوس مونږ دا څومره اگزامپلز چې دي دې سره ګورو چې دې اگزامپلز کې مونږ ته وربس کم ځای کې ښکاري. لکه اوس دلته دا سمپل یو سنټنس ته احمد لافس مطلب دی تیز تیز خاندل د دې مطلب دا دی احمد تیز تیز خاندي. اوس دلته احمد یو نون دی او دا نون څه کار کوي دلته کې اوس کم اکشن پرفارم کوي خندا کوي. خندا زمونږ یو کار شو کنه دا زمونږ یو اکشن شو صحیح شو د نون اکشن شو د دې په وجه دا لافس دلته کې څه شو ورب شو ځکه چې دا زمونږ اکشن شو کوي. سیکنډ اگزامپل کیټ ډرینکس دلته کیټ چې دی دا یو نون دی صحیح شو او دلته کې کیټ څه کوي ډرینکینګ اوبه څښي صحیح شو کنه او دلته کې دا اوبه څښل او ډرینکینګ دا زمونږ مطلب دا یو اکشن شو د نون دا ځکه ورب کنسیډر کیږي صحیح شو نو ورب چې زمونږ څومره اکشنز دي دا به مونږ ته شو کوي. دلته په دې اگزامپل کې احمد is fined احمد باندې جرمانه ولګېده دلته کې دا فایند مطلب دی جرمانه دا جرمانه لګول دا یو اکشن دی نو دا ورب کنسیډر شو. دلته کې دا نیکسټ اگزامپل لري اوبویس اگزامپل دی the window is broken مطلب ماته ټوټ نه صحیح شو کنه مطلب دا کړکۍ چې دا ماته شو دلته دا broken نه مطلب ټوټ نه صحیح شو دا broken یعنی ماتېدل دا یو اکشن دی چې دا مونږ پرفارم کوو صحیح شو کنه نو دا څه شو ورب شو صحیح ده. زمونږ چې کوم بل اگزامپل دی the cat is dead احمد is happy دا داسې مطلب د ورب یو داسې فارم وي صحیح شو کنه چې زمونږ مطلب فیلینګز شو کوي دلته کې هیپي اینډ ډیډز. نو نن مونږ ورب باره کې ډیټیل سره خبره وکړه چې ورب څه ته وایي او په یو سنټنس کې به مونږ ورب څنګه آیډنټیفای کوو. د دې ایزي ټریک دا دی چې ورب به همیشه لپاره زمونږ اکشنز دا به شو کوي صحیح ده او دا به چې دی هر هغه ورډز وي چې دې کې یو نون اکشنز پرفارم کیږي لکه زمونږ رایټینګ listening اوریدل دا ورب دی صحیح شو ځکه چې زمونږ یو اکشن دی. sleeping running صحیح شو رننګ مطلب منډه وال صحیح شو کنه. strolling په مزه ورزش کول ګرځېدل دا هم د مونږ یو اکشن دی. driving مونږ چې ګاډی چلو riding موټر سایکل چلو صحیح شو کنه. sailing کشتی چلو flying یعنی جاز اوچتو صحیح شو کنه. flying the kites دا خشان دلته کې دا flying riding hunting ښکار کول دا ټول وربس کې راځي. نو که مونږ دا غواړو چې مونږ د انګلیش ښه سپیکر جوړ شو that is extremely important چې مونږ
different types of verbs چې دي هغه accumulate کو هغه یاد کو هغه بیا په sentences کې یوز کو. نو زمونږ نن لیسن ډیر زیات ایزي او اسان لیسن د ورب باره کې د بګینر ته دا خبره کوم او مطلب دا ولې ایڈوایس ورکوم چې تاسو څومره مطلب ورب accumulate کولی شئ او په sentences کې یوز کولی شئ. دې سره به زمونږ یعنی building power چې دی هغه به ښه شي, speaking power ورسره writing skill به زمونږ ښه شي. So in today's lecture we have studied about verb. Thank you so much.